السلام علیکم. نن زموږ کلاس د ډیلی یوزز سنټنسز حوالې سره ډیر امپورټنٹ کلاس دی. نو راځئ زموږ سره په دې ویډیو کې نمبر فرست. نو انټری وداوت فرمیشن، بغیر د ننه تلل منع دي. نو انټری وداوت فرمیشن، بغیر د ننه تلل منع دي. اکثر تاسو به لیدلی وي هسپټل کې یا شاپ وغیره کې دا سنټنس ډیر زیات امپورټنٹ سنټنس دی. نیکسٹ، پلیز کاؤنٹ د منی، پیسې وشماره. پلیز کاؤنٹ د منی، پیسې وشماره. دا سنټنس مونږ یوز کوو اکثر مونږ چېرته شاپ ته لاړ شو یا سټور وغیره ته لاړ شو، دا سنټنس مونږ ډیر زیات یوز کوو چې پلیز کاؤنٹ د منی، پیسې وشماره. نو ډیر مهم سنټنس دی دا یو هم. نیکسٹ، کیپ د اکاؤنٹ کلیر، حساب کتاب صفا وکړه. کیپ د اکاؤنٹ کلیر، حساب صفا وکړه. دا سنټنس هم مونږ یوز کوو چې آیا حساب کتاب چې دی هغه صفا طریقې سره وکړه، نیټ طریقې سره یې وکړه، په سټسپیکشن سره یې وکړه. نو دا سنټنس هم مونږ ډیر زیات یوز کوو. نیکسٹ، هاو مچ از یور بیل، ستا څومره روپۍ شوې. هاو مچ از یور بیل، ستا څومره روپۍ شوې. اکثر دا سنټنس په تاسو لیدلی وي چې چېرته مونږ ډاکټر ته هاسپټل ته لاړ شو نو مونږ دا سنټنس یوز کوو چې آیا ستاسو څومره بیل شو، یا مونږ چېرته هوټل ته لاړ شو نو دا سنټنس مونږ یوز کولی شو. نیکسٹ، how much does it cost، د دې قیمت څومره دی. how much does it cost، اکثر مونږ چېرته لاړ شو سټور وغیره ته نو دا سنټنس مونږ یوز کوو چې یاره د دې شوز قیمت څومره دی او څومره نه دی. نو دا سنټنس مونږ یوز کوو په ډیلی لایف کې. نیکسٹ، ډونټ سپینډ مور دین یو ارن، د مزدورۍ نه ډیره خرچه مه کوه. اکثر مونږ دا سنټنس یوز کوو چې تاسو څومره انکم وي نو د انکم مطابق تاسو خرچه کوئ. نو ډونټ سپینډ مور دین یو ارن، د مزدورۍ نه ډیره خرچه مه کوئ. مطلب چې تاسو څومره انکم دی د هغې په مطابق باندې تاسو خرچه کوئ، سپینډینګ کوئ. نو نیکسٹ، ډونټ ویسټ یور ټایم، خپل وخت مه ضایع کوه. ډونټ ویسټ یور ټایم، خپل وخت مه ضایع کوه. نیکسٹ سنټنس دی زموږ سره دا سنټنس مونږ ډیر زیات یوز کوو اکثر سټوډنټ حوالې سره. نیکسٹ، ډونټ لف ایٹ ادر، په چا پورې خندا مه کوه. ډونټ لف ایٹ ادرس، په چا پورې خندا مه کوه. ډونټ لف، لف وی خندا ته، ایٹ ادر په نور باندې، په چا پورې خندا مه کوه. نو دا سنټنس مونږ اکثر د بیهیویر حوالې سره مونږ دا سنټنس یوز کوو. نیکسٹ، we have lost our way، مونږ نه لاره هیره شوې ده. we have lost our way، مونږ نه لار هیره شوې ده. اکثر دا سنټنس مونږ یوز کوو چېرته مونږ نایټ ټایم کې چېرته روان وو نو مونږ ووایو چې یاره زما نه لار هیره شوې ده. اکثر دا هم ویلی شو چې یاره ولې لیټ راغلې، نو دا سنټنس مونږ یوز کوو چې we have lost our way، مونږ نه لاره هیره شوې. نیکسٹ، don't steal other things، don't steal other things، د نورو شیزونو د ما پټوئ، د نورو نه شیزونه ما پټوئ، یعنی د بل چا نه شیزونه ما پټوئ، غلا وغیره مه کوئ. ډونټ steal other things، د نورو شیزونه مه پټوئ، د نورو نه شیزونه مه پټوئ. دا سنټنس. نیکسٹ، where are you staying، تاسو به چېرته دمه کوئ. اکثر څوک په چکر باندې روان وي، څوک لرې چېرته روان وي نو دا سنټنس یوز کولی شي تاسو به چېرته دمه کوئ، تاسو به چېرته سټې کوئ، تاسو به چېرته ودرېږئ. نو دا سنټنس هم ډیر زیات یوز کیږي اکثر د ټریولینګ حوالې سره. نیکسٹ، وی ویل گو ټوګیدر، مونږ به په یوازې ځو. وی ویل گو ټوګیدر، مونږ به یوازې ځو. وی ویل گو ټوګیدر، اکثر پوښتنه څوک درنه وکړي چې تاسو څوک ځئ نو مونږ ورته وایو چې مونږ به په یو ځای ځو، تاسو یوازې ځئ یا په یو ځای ځئ نو مونږ دا سنټنس یوز کولی شو چې وی ویل گو ټوګیدر، مونږ به په یوازې ځو، په یو ځای باندې ځو. نیکسٹ، why you did not wake up me، تا زه ولې اوچت نه کړم، تا زه ولې اوچت نه کړم. why you did not wake up me، تا زه ولې اوچت نه کړم. نو دا سنټنس مونږ اکثر مورنینګ کې یوز کوو چې
I am terribly tired. زه ډیر ستړی یم. I am terribly tired. زه ډیر ستړی یم. اکثر مونږ چېرته کار وکړو نو بیا چې راشو نو څوک راته وایي چې یاره دا کار وکړه نو مونږ دا سنټینس یوز کولی شو. I am terribly tired. زه ډیر ستړی یم. زه دا کار نشم کولی. نو دا هم ډیر زیات مهم سنټینس دی. نیکسٹ یوز یور مایند. د خپل عقل نه کار واخله. یوز یور مایند. د خپل عقل نه کار واخله. اکثر میچ وغیره وي چېرته څه پلانینګ وي نو موږ دا سنټینس یوز کوو چې د خپل کار نه د خپل مایند نه کار واخله، مطلب د خپل ذهن نه کار واخله، د پوهې نه کار واخله. Next sentence is زموږ I had fever last night. پرون شپه زما تبه شوه. I had fever last night. پرون شپه زما تبه شوه. یعنی پرون شپه زه تبې نیولې ومه. نو موږ ورته وایو چې ته پرون شپې نایټ کې رانغلې نو دا سنټینس یوز کولی شو چې آیا زما پرون تبه شوه، زه تبې ونیومه یا بیمار شومه، فلویډ مې شو. دا سنټینس موږ یوز کولی شو. نیکسٹ I am waiting for you. زه تا د پاره انتظار کوم. I am waiting for you. زه د ته د پاره انتظار کوم. نو اکثر موږ نه یو فرینډ چېرته لاړ شي بیا راځي نو دا سنټینس موږ یوز کولی شو. I am waiting for you. زه د تا د پاره انتظار کوم. نیکسٹ I am not working here. زه دلته کار نه کوم. I am not working here. زه دلته کار نه کوم. اکثر څوک چېرته لاړ شي نو موږ هغه ورته وایي چې ته چېرته کار کوې. هغه ورته وایي چې زه پېښور کې، نو ده وایي چې I am not working here. زه دلته پېښور کې کار نه کوم. نیکسٹ I am watching TV. زه اوس ټي وي ګورم. I am watching TV. زه اوس ټي وي ګورم. اکثر څوک راته کال وکړي چې یاره راشه یا کار مې دی نو موږ دا سنټینس یوز کولی شو چې I am watching TV. زه اوس ټي وي ګورم. بیا به ملاقات وکړو، بیا به میلاو شو نو بیا به زه درته وایم. دا سنټینس موږ یوز کولی شو. نیکسٹ I am busy now. زه اوس مصروف یم. زه اوس مصروف یم. نو دا سنټینس موږ یوز کولی شو د دې نه بعد چې یاره زه ټي وي ګورم نو څوک درته کال وکړي نو دا سنټینس یوز کولی شي I am busy. نو زه اوس مصروفه یم. See you tomorrow. سبا به ملاویږو. سبا به ملاویږو. See you tomorrow. سبا به ملاویږو. نو دا هم ډېر مهم سنټینس دی. او که ویډیو مو خوښ شوي وي، که چې د چا څه قسمه کوېشن وي د انګلیش سنټینسز حوالې سره تاسو موږ نه کولی شئ. او که ویډیو مو خوښ شوي چې نه در سره بالکل سبسکرایب کړئ د نورو ویډیوګانو دپاره. تھینکس فار واچینګ. خدا حافظ.